لکه څنګه چې شاته د بیرغ ګورو د افغانستان ملي او درې رنګ بیرغ ده، لکه څنګه چې دا مونږ ته ګران ده، لکه څنګه چې ملي سرود مونږ ته ګران ده، همدا شان افغانۍ ته هم باید همدغسې ارزښت ورکړو، او افغانۍ زموږ ملي هویت ده، باید افغانۍ وکاروو.